د کاغذ نه مستون اذکار یا د موبایل نه ویل څنګه دي؟ ګوره قرآن او حدیث کې چې څومره مستون اذکار ذکر شوی دی، اول خبره خدا دا چې دا په یاد باندې یاد کړي شي دا ډېره بهتر وي. خو بیا هم قرآن کې ویل، قرآن او سنت د ویلو ترغیب ورکړی دی، د یادولو حکم یې نه دی کړی. فلهذا که یو سړی سحر مستون اذکار د یو کارډ نه وي، د کاغذ نه یا د موبایل نه وي، بس دې سره غاړه خلاصیږي او د تعالی اجر او ثواب او د هغې برکتونه ورکوي. نو د موبایل نه ویل یا په بعضې کاغذ باندې مستون اذکار لیکلی شوي، دې نه مستون اذکار ویل جایز دي. البته بهتر دا ده چې په یاد یاد کړي شي، نو دا به ډېره ښه وي.